ضرب يشير ما بيلو جراحة السنان لهالتيام ولا يلتام ما جرح اللسان. زمونږ استاد د الله بخي مفتي عبد اللطيف صاحب هغه به چې مونږ ته چرته په کتاب کې دا شعر ویلو نو دې د دې ترجمه به د پښتو په شعر کې کوله. دا پښتو شعر هم درته ما ویلو خو که ستاسو یادي. مفتی صاحب به فرمایل وی پر هر دنی دی خدی چې بجور شي په مرهم پر هر دنی دی خدی چې بجور شي په مرهم ولې بد پر هر د جبی چې د عمر سره سم. که څوک دې په نیزه اووه په چاکو دې اووه په چاړه دې اووهو نو امکان شته چې دا پر هر یې جوړ شي دا ټیک شي او هیر بم شي ته نه بیا. لیکن د جب پر هر داسې دی چې په جبه باندې دې څوک زخمی کړلو نو د جب پر هر داسې دی چې دا بیا د چا نه هیریږي نه او دا زر نه جوړیږي. د دې وجنه زمارونو جبه لقمان حکیم رحمت الله تعالی لیتا یو ځل بادشاہ وی صاحب چرته یو چیلے الاله کا او پاغی کی چې تا کم شی خخ کارا کیگی دا اغی یو دو ٹکڑے مال راوڑا غرض دا چی دا چیلے دا غوخی کم زایون تا تا خخ کارا کیگی غمات راوڑا. لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ لگید چیلے یہ لا لکڑا بادشاہ لے سروڑی بادشاہ لے یو زر روڑو او یوے ور لجب روڑا دا دو سی زنے ور تمخ کی کی خلوے صاحب دا دیا گا دو سی زنے چے تاوے کم دا تخخ کارا کی یو خسی زنے پدے بدن کی اگر روڑا اور تبھی لقمان سے بیتا تھا ددی دو سیزن نہ علاوہ د چیلے د بدن پہ حصوں کے نور حصے خے نخ کا رکھے دے وے نہ دین راتا خے نخ کا رکھے خواہ بیا اور تبھی خے اقبل کارو کا اس لاشو بیا چرتے ہو بکرے ہو گورا لے کا او بیا چپا گی کے تا تا دا غی دا بدن کم دو حصے خراب اخکار کی ماتا غر اوڑا. لقمان حکیم لاڑو او بیا یو بلا وکرے علا لکرو بیا ورطا زڑو او جب را اوڑا لو بادشاہ ورطا وی جیبا دا چی در تمی ویلی چی دا بکرے دا بدن کم دو سی زنو چی تا تا دیر خخ کار کی گیا غر اوڑا نو آغا وقت کی دیم زڑو جب را اوڑا او چې بیا به درته وی چې کم درته خراب کاره کیږي خروړه نو بیا دیم زړو چې بروړله تاسو کی سره. لقمان حکیم سے ورته فرمایل وی حضرت دا دواړه سیزونه دا سي دي چې کدا دې صحیح استعمال کړو نو د بدن په هیڅو کې د دینه بهتر هیڅ نشتا او کدا دې غلط استعمال کړو نو بیا د بدن په حصو کې د دې نه خراب حصے نشته. د دې وجنه ما عرض کو چې جبا دا د فائدې شي ام دی او د نقصان هم دی. فرق په استعمال کې دی. جبا د ښه استعمال کړه فائده ده که جبا د خراب استعمال کړه نقصان دی. هغه یو بوډای زوی له واده کړی نو چې دا زوی دا لور کلا راتللا د خاون کور ته نو مور وته نصیحت کوي کنه مور وته نصیحت کووی بچی خبره بډیر نه کې خاموش اوسېګا دا ستا سسرال چې دی اغا په ډیرو خبرو باندې خفکی کی خاموشی کوا. خیر جنه لاړه جنه واقعی خاموشه ده چه خاموش ده نو خواخی ورتوی چه یه بچه تو خواهدو خبری نکه مون خوستا ده خبرو پا انتظاریو آخر سه خبری تری خو کوا هوی نظم مور منه کلی ما
چستا د سسرال خلق په خبرو باندې خپکیږي وی نه نه بچی مونږ نه خپکیږو مونږ خوستا په خبرو باندې خوشحالیږو وی ښا نو ناګانه دا جینې ورته مور یو تپوس درنه کوم وی وایه بچی څه تپوس کې وی دا راته ووایا چې ستا دا زوی زما دا خاون که دا مړ شو نو ته ما دې کور کې پرېږدی که ما بل چاله ورکې. مور چې واورېدل ورته وی بچی باز باز نور خاموشه ستا مور ټیک خبره کړې وه واقعی ستا دا ژبه چې دا خطرناکه ژبه ده ایله ستا په ژبه باندې دا خبر راغله د دې وجنه زما وړو خپله ژبه دا د خیر په کارونو کې استعمال کې او دا به د خیر په کار کې اله استعمالول شي او اله به ته دا قابو راوستی شي چې ته خپل دا کوشش کې چې په ژبه باندې هر وخت د الله رب العزت په ذکر کې لګیای ځان باندې دا التزام وکړي نو الله پاک به دا ژبه د بدګویا نه ساتي او نیک نیکې خبره به باندې کیږي. ما یو ځل خبره کړم وه په دې ما مستقل بیان کړو د جمعې خو تاسو ته ما ویلو چې ګوره دوه کلمې دي او ډېر لوی ثواب دی. کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. کلمتان دو کلمی دی دا اللہ ڈیری خوخی دی پجبے ویل بالکل آسان دی او دا انسان دا عمل تلا چکل اعمال دا قیامت پورت بانے تلشی دا عمل تلا پی درنی گی اگر دو کلمی کبھی دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم دا سے مشکلی دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم. بس کوشش دا کوا چی سکار دی نوی اس ضروری خبر نوی دا خپل جبا پا دی بانے استعمال آوا انشاءاللہ العزیز دا بدگوئے نو بد کیگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.